د نبی علیه الصلاة والسلام بارکه څه په صحابو کې یو صحابي پوښتنه وکړه چې قرباني د الله پیغمبر اسانه او در ټولو بهترین عمل کوم یو دی چې ګر سره بالفرض و تقدیر که انسان له مرګ راځي نو چې په دې وخت کې انسان په هغه عمل باندې مصروف وي. نبی علیه الصلاة والسلام بارکه یو ناشنا عمل ورته ښوولی دی. انسان یې په هر وخت کې کولی شي چې ته دکانداري کوې، چې ډریوري کوې، چې ته منشتوب کوې، چې ته د ښځه کور جارو کوي، کپړې مینځي، هر وخت دست بکار و دل بیار والا عمل دی. نبی علیه الصلاة والسلام بارک ورته فرمیل چې آساني او هم ډیر زیات فضیلت او ډیر زیات ثواب لري، الله ته ډیر زیات خوښ یې، هغه دغه عمل دی اجعل لسانک رطبا بذکر الله، ژبه نوده په د الله په یادولو وساته. څه مطلب؟ په ژبه باندې باید دا وي چې ته الله په یاد یې. زموږ خلک ډېرې خبرې په کوي، کله او حاشا، ژبه د دې لپاره الله پاک انسان ته نه ده ورکړې چې ته ډېر په ګایږ، رښتیا درواغ، د زیرتوب خبرې او د نقصان او تاوان خبرې، د شیطانت خبرې د دې لپاره نه ده، د آخرت د جوړېدلو د بربادېدلو مشین دی چې پیټ سوی دی، نور در چا خپله خوښه ده. رسول الله مبارک دی صحابې ته فرمایي چې ته همیشه خپله ژبه نوده په ذکر د الله یاده وساته. نوده وساته یعنې څه معنا؟ ستا پر ژبه باید د الله یو ذکر د الله یادول باید موجود وي، لکه الحمدلله، لك لا حول ولا قوة إلا بالله، لك سبحان الله سبحان الله، لك استغفر الله استغفر الله، لك لا إله إلا الله، چې په یو ستړي سوی بل، چې په بل ستړي سوی بل، لك سبحان الله وبحمده، لك سبحان الله العظيم، لك الحمد لله، لك استغفر الله، لك لا حول ولا قوة إلا بالله، لك استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. کله چې جمعه ته ځې دا وایه سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمدلله الحمدلله الله اکبر الله اکبر. د جمعه تک خو دې سم د خیر کار دی، د ثواب کار دی، د الله د رضا کار دی، نور به پکې نور او ثواب په دا شکل پیدا شي چې د ذکر سره رواني، نور علی نور، رڼا پر رڼا بسي، ګټه پر ګټه، نفع پر نفع بسي. کله چې د کور جارو څوک وي، خپل کوټه جارو کوي، دکان جارو کوي، نو په دې وخت کې لا حول ولا قوت الا بالله، چې اوبه راوړې لا حول ولا قوت الا بالله، چې جای مثال درته هم کنه دکان صفائی ورکوي سبحان الله سبحان الله، چې مثال یو څوک مشتری شی پټوي سبحان الله سبحان الله، څونه خوند کوي مسلمان سره. استغفر الله استغفر الله، سالن پخې استغفر الله استغفر الله، کپڑی انسان مینځي لا اله الا الله لا اله الا الله، کښنی بدایه لا اله الا الله لا اله الا الله، قصر پر تناو باندې یو زنانه کپڑی اچي سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده، وړه اغږي سبحان الله العظیم سبحان الله العظیم، چای پخې سبحان الله العظیم سبحان الله العظیم. کدا سی چیرته راسي لکه اوس الحمدلله زموږ پر خلوصي استغفار، زموږ پر خلوصي درود، زموږ پر خلوصي دست بکار او دل بیار، نو دا هغه بیا کورونه دي او موږ تاسو بیا هغه کسان ګرځو چې الله پاک فخر په خپل فرشتو باندې وکړي، او دا هغه کورونه دي د اسمان والا ته بدای معلومیږي لکه موږ ته چې د اسمان ستوري درونه والا معلومیږي. موږ د کورونه چې دغه سیدا ذکرو، زموږ کورونه به د خیرو د برکتو ډک سي، د شیطانانو د اثراتو څخه پاک سي، د فتنو څخه زموږ حفاظت وسي په داسې شکل باندې. دا هغه وخت کې په دې وخت کې مرګ درته راسي، نو ته به په هغه بهترین عمل باندې، یو مسلمان په مرګ باندې به انسان وفات کېږي، د ایمان سره به انسان ته مرګ راځي. مرګ څه پته لګېږي؟ اجعل لسانک رطبا بذکر الله، نبی علیه السلام دا ورته ویلي دي. باغ و پټی ته ځې استغفر الله استغفر الله استغفر الله، په تجارت په سفر ځې استغفر الله استغفر الله. زموږ د چمن څخه در کوټې په دې ډینګ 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 چې کله د واده شپه سي، واده به پر دی کلی ګرده د شپې په ولاړې ودرې، ایم پی پور دی کونې ول راوړي، دی په دې مستی به مخ اخستې دي، څنګه ته امسایه وږي په نس نه دی موړ، په بدن پټ نه دی، د بچانو د تعلیم کې خوار دی، په هر لیول باندې مسجد کې د لګولو شی نسته، د جماعت المانځه د کولو صف نسته،
وای دا مستي سر وخوري